بدأ فلو فيلم كي زتا كات كود شات كود سين رومانتيك زتا غرم چتا پدی فلم کی ز ہیروئن واخلا تیس خبر سو چما بیگ لوٹ کڑی دی او ما سپیسی را سر دی او سا خپل خیر و تاسو کشنی پلیز جی ما خود فریم نوم لا سوچو کی کشنی ریلیکس ما خود فریم نوم لا سوچو کی سنم دی شمشیر ڈاکو جی دا فلم نوم دی دا فلم نوم دی یا اللہ تاسو ټول بغلفی بی کیست نه نه زمش تلوار نه دی تلج ستړی معلومه شي بالکل جی ډیر ستړی لږه مې دی ستړی ما ته آرام ضرورت سید سید بالا زمش کوم رستا تل ته ریسټ وکا نوري خبرې به بیا بعد کې وکړو جی بالکل بالکل به خوشاله ده ما مطلب دا دی یا خو به ډاکو دلته وي یا خو به دلته نه وي یا خو به زما د کوټ په جیب کې وي نو سر جی تم کله کله د یو شاعر خبرې کوي ګس زمش د محکمې نه ښکاره کله مې فخر نه دی کړی په ځان شانو زبا ورسم ست ده ده پره شایستی ورجی پخیکم ته ده شان خوخ لشد زازم سیت دان ویری گود ویری گود شاٹس سیچویشن از ما مطلب ده ده ویرا جما یور فلم ساز اوه فلم ساز زا فلم ساز اوه ستا ویرسی دروای خل نس مارانه زما مطلب دادی وی خوره دلته تکلیف مفلس نستا په یت کسانه پریشانی نستا هر یو چرایچی غریب مفلس مسکین دلته نس مور کی به مرته دعا کوي بس زم سیت ڈاون زما مطلب دی یور فلم ساز او او فلم ساز ما ته خدای معلومه سړی وی تا ګرځم مر سارنګي ما ته وګوره چی دا وخت دی کم فریم چې ما جوړ کړی دی کم چې ډایرکشن دی کم لوکیشن چې دی ایجوکیشن چې دی پردې باندې به ما تا ڈسکشن کو په دا کمره کې دس کمره دا کنډواله نه په دې کمره کې به موږ شوټینګ کو شمشیر ڈاکو شمشیر ڈاکو شمشیر ڈاکو نو نو فلم تا ته چې جوړه او هو او هو فلم ساز نو دالته چې دی په دا کمره کې ڈاکو راسي اور پرده باندې الته لہری باندې سي د پټې دو لہری د تښتې دو لہری نو په دروازه کې چې دی بیا پولیس ولې اړي پولیس پولیس ستاله پولیس سره کار دي سیټ ڈاون زړه ډایرکشن در کوم ته فلم سازې پتاګه نه خبر سوري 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 ته وس پر لیا سوري نو پورته سي نو پولیس په دروازه کې دی ست خلاصو لدی خوا چې دی اوس نمبر نو شروع کج دی فلمانو ټان ټا ټا ټان نو دلته سیډی رو روان سیډی رو تاسو تا اور دا سیډی رو ډډ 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 ګاټ اٹ او کړه جوینا جی ته څنګه خبر زې راغلم اوف په بوی باندې رنداري ته خو درې هفته لا ما خلم بدلې ما اے کمکلا ما ته ورندیاره ما وایې زه میډم ایم میډم سر جی په ډراینګ روم کې ستاده پارا فروټ وای زما مطلب دی دو پولیس والا انتظار پولیس پولیس سیټ ڈاون باغه اوی ته چاو چې زه دلته ما ورته وویل تا ورته وویل او ما ورته وویل زمش کرا شیرا ڈاکو شیرا ڈاکو فلم جوړون والا فلم ساز راغله دی نو دا غو ډیر شوق دی په فلم کې کار کول د پاره پریشان کا جما دا اصل کې زما تکیه کلام دی دا زه ګاډي سٹارټ کوم خپل خبر سیس ما له کور ته ګاډي وېستل نو ورسا لغا سره ملاقات وکا ڈسکشن وکا د دنیا هر مسله چي دی هاټ ټیبل ټاک باندې کوي پا
په خوراک باندې نه کوي. نو ته ورسه یو کوچنی مشنی رول وده ته ورکړه، نو زموږ به هم په دې محله کې موږ غوبي او عزت به هم. ستا مطلب دا دی چې زه هلته اوس په خپله ورسم؟ یا یا هغه به دلته را وبولو. دا دا ټیک ده، دا ټیک دی، زه به ورسم، راوی به بولم. یا یا یو منټ یو منټ، ژیرو بلته څنګه ورځي؟ ژیرو خو د اکسترا سرکړ سره خبره نه کوي. او رښتیا زه خو هیرو یم، زه خپل د ایران سمیرا ناس خبرې کوم. شاویزا جی دلته راسه. شوکا شوکا ونه شکایشي، ما د تویله موږ بلته ورسو، دغه به ایډیشن واخلو. ګړنجبی نه جی، ایډیشن نه آډیشن. Audition. Samad, Sahit, Tekt, Raja. To darza. Sir, da ma khpal card chap kade di. Kat sta za pa yo ziki pa kar som, pa yo location bani, ta suba ma ta khpal itla ra ki, pa din zwa number sta. Thank you. دلته څه د تښتېدو لاره لیکه شته که نهشته؟ چی؟ زما مطلب دا دی چې دونه خوراک مې وکړي چې لږ جوګینګ وکړم او طبیعت مې لږ بحاله شي. اوهو شا شا، بالکل، دلته لاندې خو غټ لونچ شته، خو هلته هغه پولیس والا ناست دی. پولیس والا؟ ښه، تاسو دی وکئ، تاسو دغه فروټ ختم کئ، زه به لاړ سم وبه ګورم عارضې بریانۍ پخ کړ کې ده که نه، ډېر ټایم به وسوي. څنګه؟ صحیح ده، صحیح دی، زه به دا ختم کړم. دا خو به وخورم. سرجی، ته پر سکرین ډېر ښایسته ښکارې زما په رقم. یاره دلبره، دا فلم ساز ډېر نه وځنډېدی، زما خیال یو څه واقع وکړه خو به نه وي ورسره سوي ځای په ځای. نو دوی چې کومه خبره کوي دا ما تا چې اوس واورېدله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کښېنه کښېنه، زحمت مه کوئ، تاسو به ستړي یاست، ریسټ وکړئ، ریسټ از د بیسټ. مسله دا ده چې تا چې اوس وویلې چې فلم ساز ولې نه دی راغلی، یو واقعه به ورسره سوږي، یو ټریجډي به ورسره سوږي، نو خدای دې نه کوي، هغه زموږ فلم ساز دی جی. نو فلم ساز چې وي هغه مای باپ. سر جی، مور پلار دواړه فلم سازان دي؟ نه نه دلبره، د ده مطلب دا دی چې فلم ساز چې وي هغه مور پلار وي، په دې باندې د ته وایي مای او باپ. نه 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 نه، غلط. مای باپ مطلب دی محترم، معتبر، او فلم ساز چې دی هغه ډېر معتبر شخصیت دی. ښه، زه نه وم خبر یار مای باپ و دې ته وایي. ښه، نو چې فلم ساز راشي نو په اترامن سړی ورته ودرېږي، پر لاس یې مچ کړي، ور هغه ته سړی د ریډي سترګې نه ورته ګوري، دغه دپاره چې هغه مای باپ وي. اوس خو نه پوه سو. بالکل پوه سو، پوه سو. دا ګړنجوبین جی، ډېر عقلمند، ډېر سمجھدار، ډېر ډېر معلومات والا سړی دی. موږ داسې کله پور اخو، کله داسې مشورې اخو، او کله دی موږ ډوب کې. کښېنې، ډېر کښېنې، سیټ ډاون، تاسو کښېنې. ګړنجوبین ته ورسه، د دوی دپاره چای راوړه. سمت ټیک دی، صحیح دی، بنډل آف تھینکس، زه اوس چای راوړم. ستاسو خبر خو ما د فلم ساز سره وکړه، دی نه چې زما پزه را پرې کړي، یو څه اکټنګ مې زده دی، که مازې
د ریډیان څه سیب او مالټي زما مطلب دی سرجی پاز د خدای په کا ته بس ما مطلب پاز د سلامت سر زما ډیر شي اکټینګ ده په ډیر ډرامو کوم کار کړی ته یو خالی کار بیا زما اکټینګ ور چې زه څنګه اکټینګ کوم ځای په ځای بیا نو سم ده چې تاسو یو سن یو سه زده دی په دا فیلډ کې ډیر مې ایکسکیوز می زه به دا فون اټینډ کوم هلو زه ډی ایس پی خبرې کوم جی سر جی جی السلام علیکم ڈی ایس پی صاحب جی بالکل بالکل ناستے ساسو دا ڈی ایس پی صاحب فون دے علاقہ دل بھر تو سر ہو گیا دا خرمڑے سو ہے بیا بے سبزی میں اپزی کم سی ہوئی دیکھم دا بیگم صاحب اس ڈیر ویری جی لگا سر سر ہو گیا تو ہم بھی ریج بابا تا ما پرے دا تو سر ہو گیا سر جی تا پروں پخبل لا سبزی نہ ورو ور خو مې وړه بابا ته اوس سر وګه چې څه وایې یار سرجي ته راسه یو افسر د بل افسر سره ډېره ښه خبره کوي اتي را کرا مدرسه تاسو دلته په تسلی کښېنې جی سر ڈی ایس پی صاحب یا سر جی جی سر تاسو ما دا راوښوئ چې تاسو ما د ډاکو د گرفتارۍ دپاره استولي یاست او تاسو د فلم ایډیشن ورکوئ زر در ولاړ شئ او رپورټ وکئ که د ڈسمس وکړم دواړه پوسولاس یس سر جی سر ٹھیک ده سر سما ده سر الک دلبر دا ټول استاد لاس سر جی په فلمان کې بکار خاور بوک ری بوک د نوکری دردم پراو درو انا کای کو جو تاسو ما یو خبر خپل په اخلاص و جواب یو ډاکو بانک لوټ کړی دی چیر پټ دی دا غسر یو ډک د نوټو بیگم ستا شادای مومج ندیل دله نادر صاحب تروس پوری دی هیرو هیرو راته ویله اوس بیا دا خبر کی دا خو د دې د پولیس والا او دا هو ګوري ته গ্রেফতার کې دو اور د اطلاع ور کوم والا د پاره لس لک روپی نام دی لس لک روپی نام شزما پیسے بالکل محفوظ ہے اس ماتا اس پرابلم نستا دابا او زبا زان لش فرش کن واش روم تا بولا عرصب لش بدا مخلاصو منزم بیا بلا جا رام دا کمره سونی گډه وډه ده راځه چې سمې کو شت په دا فلو فلم کې زه تا Cut! A good shot, good scene, romantic. زدا غړم چې تا په دې فلم کې زه هیروین واخلم. دې څه خبر سو؟ چې ما بیگ لوټ کړی دی او ما سپیسی را سره دی. او فلو فلم کی ز تا کٹ گڈ شاٹ گڈ سین رومانٹک ز تا غړم چې تا په دې فلم کې ز هیروین واخلم دې څه خبر سو چې ما بیگ لوټ کړی دی او ما سپیسی را سره دی او صح خپل خیر و تاسو کښېنی پلیز جی ما خو د فلم نوم لا سوچو کی شنی ریلیکس ما خود فلم نوم لا سوچو کی سنم دی شمشیر ڈاکو جی دا فلم نوم دی دا فلم نوم دی یا اللہ تا چول بغل فی بی کیاست نا زمش تلوار نا دی تلش ستڑے معلوم ہے جی بلکل جی دیر ستڑے
لږه مې دېسته ما ته آرام ضرورت صحیح ده صحیح ده بالا زموږ کمره شته دلته ریسټ وکړه نورې خبرې به بیا بعد کې وکړو جی بالکل بالکل به خوښه ده ما مطلب دا دی یا خو به ډاکو دلته وي یا خو به دلته نه وي یا خو به زما د کوټ په جیب کې وي هو سرجي تم کله کله د یو شاعر خبرې کوي ګس زموږ د محکمې نه ښکاري کله مې فخر نه دی کړی په ځان شانو زه به ورسم چې د ده دپاره ښایستې ورجې پخې کړم ته دا شان خو وخورې ښه دی زه ځم سیټ ډاون ویری ګډ ویری ګډ شاټس سچویشن زما مطلب دا دی ویرا زما یور فلم ساز پر ما سرجي رندار تی په دا خیال وکړې موږ به ورسو پولیس پر راو پولیس پر راځه راځه ما ته لري ټیکره نس لا کور پې دې سوچ پر وک هوښه نو خدای دې په هوښ کې نه راولي دا هغه پوری چې دې نه دی راغلی بالکل بالکل خدای ته وکړي زر نسیره راځي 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 ما شرمړ راځي نادر صاحب دغه دې ډاکو کما دې ډاکو دغه دې دغه دې دغه دې اشه دا به مشته څنګه معلومې چې دا ډاکو دې یبل سو نو ته چیک اپ وکا تلاشی وکا ټیکی کې وکا اشه ته دا راوسه چې دای به اوس په اوس کې څنګه راو اوس کې گرنجو بی خوش کی بسنگ را سنگ را ولو دای په پارام باندې وته و پورته س زه وته و ام ورته و پورته س ډاکو پورته س پولیسان را غلی دی نور د جی نور د جی وا پته س پورته و چلا کیوکه پورته س زه فلم ساز جلال ارمانی ایسا چا کرم چیریم پرم زکه ای تی سوکی است ای علی که آقا دی دکو رزا رکا رزا آو رزا گرانجا بینا دلبرا ما د بچان روزی خلاص وا دا چې چا تور کوي نو دا پښتنه نه ځل کوي چې کور دي چیرې دی ستا کور چیرې دی په ترین روډ په هغه ترین روډ چې پنځه تیرس کورونه او پنځه اتیا بریکران لري جیو سرجی انعام اقدار زم د انعام اصل اقدار زم ول چې ډاکو د ګډ سمخ مالی دلې دی ما ملي دلې وو زه مقدار يم ولې ما پلیس راوستي ما پلیس راوستي رنجبینا ما پلیس راوستلیو د نام مقدار زهم اوهو د نام مقدار ز جوړې جب سل چې دا ټیم تاسو زما په کور کې ونیو او خاموش د نام مقدار زهم ول چې غټ افسر زهم خاموش زما خبره واور یو منټ څه خبره داسي بوکو چې تاس بوکو چې ار چا وګټل انعام داغه دی څه مند صحیح ده او نو داغه دی ستا شیر ما شیر ستا ما هم شیر ا خط تاسو خط زما خط قبول ستاسي خط او ستاسي شیر او نو داغه دی پورته وګوري نورا بالا وګوري نورا داغه دی شیر خاتی لکه گدڑا وو تلا علی راجا چلی شیر راجا